هغه سټوډنټ دی د انګریز یونیورسټۍ کې چې وی لا کوي او د قرآن یونیورسټۍ کې چې وی دا چڼي مې لعنت په داسې ملک او لعنت په داسې قوم چې همغه خلک به اوس بیا راولئ چې د قرآن سټوډنټ ته چڼې مڼې وایي که نه وایي اوس نه لګیا یې ګډېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانا کھلوسی تے میں دیا نقصہ باقاعدہ مدرسے کو ایڈ دیا ہے وہ مدرسہ جو دہشت گردوں کا کارخانہ ہے اس مدرسے کو باقاعدہ سرکاری ایڈ دیا گیا ہے وہ سیدھے ہو جاؤ اور اگر بگڑو گے تو پھر اگر ہم بگڑ گئے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حمل ہوا خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی اثر ہو جائے